ګټلې به دی وکړه. دا طریقې واردات انجینیر الیکشن منیج الیکشن نیخ په نیخ دان دی خو تر دې وخته پورې دی د استبلیشمنت د سترګو تور پرې جل. ولې؟ ځکه چې عدالت نن احتساب عدالت د نیب هغه د ده په خوښه داسې چلېږي چې استبلیشمنت ورته وایي چې دا سړی غل دی وایي غل دی ساز ته غل وایي او غل ته ساز وایي د دې لپاسه به بل سړی دله راځي. په پاکستان کې د نیب سپریم کورت خپل ریمارکس پاس کړی دی چې دا نیب دا جانبدار دی د نیب فیصلې جانبدارانه دي دا په انصاف مبنی نه دي لهذا د احتساب د نیب رول چې کوم دی خطا سپریم کورت وایي دی دا فیصله د سپریم کورت نه مني او د سپریم کورت بله فیصله مني ساکب نصار چې د عمران خبره راله د بنیګاله ځمکه قبضه کړې ده هغه یې پرې دغلته کیس وکړو چې پیسې راکړې نه دي او دا قبضه مافیا ده او دی چې کوم دی ایماندار نه دی او دله دې سزا هم ورکړي او مال دې پیسې هم راکړي. ساکب نصار څه وي په ټول پاکستان کې یو ایماندار دی هغه عمران خان دا د هغه فیصله وه چې کوم سړي ته د دې خبرې ضرورت وي چې عدالت ترا ته ایماندار وایي د دې مطلب چې عوام ورته ایماندار نه وایي ګنې ټول پاکستان کې یو څنګه ایماندار شو. ګرانو ملګرو شکر الحمدلله موږ به ډېر بدعملې یو خو د سپین روبې لرو نیکان خلک لرو بزرګان لرو ولیان لرو دا ټول خلک نه شو یو عمران پکې چې کوم ایماندار شو دا ولې چې ثاقب نثار د عدالت نه بای ځمکې پیسې نه دي ورکړې او ځمکه کور جوړ کړی دی وایي چې بېمانه نو د ده د فیصلې نه درې کاله پس پیسې ورکړي د ده د فیصلې نه پس درې کاله پس هغه ځان په ریکارډ صفا کړو او د ورته هغه درې کاله مخکې ایماندار وایي چا هغه ثاقب نثار چې وایي زه تاسو یو ډیم جوړوم ماله پیسې راکړي نو هر سړي وی ډیم خو بس تیار کار دی دا پیسې ولا ورکه نه نر دی وی چې ریټایر شو سره د ډیر د پیسو تخته وي نو چې کوم سړی په خپل بېمانه دا بل سړی ته څنګه ایماندار وي خو د بېمانه سړی دا کار دی چې په لکه ولا خپکی دی نو بل ته ایماندار وي نو دا د بېمانانو لړۍ ده لړۍ هغه ساکب نثارو د عمرانو دای چې کوم دی جاوید اقبال مونږ په داسې خلکو دا د چا د سترګو تور دي د استبلیشمنت دا د هغې ټیم دی د هغې هغه خلک بدې شي په عوامو کې جرړې وي ځکه چې نورې پارټو ته به استبلیشمنت خبره کوله نو نیمه به یې منله خو نیمه به یې خپله منله دی ورته وایي سر دې وخورې سړی عوام دې ماله یو حکم نه راکوي زه بیا هم ګټم استبلیشمنت زندهآباد پس هر څه چیزه بیا کوم د اوټ تقدس ختم شو د اوټ ویلیو ختمه شوه لهذا عمران د هغه وخت پیداوار دی چې دا د مارشلانه خطرناک شکل دی. دنیا په نظر کې دا جمهوریت دی او دا جمهوریت د مارشلانه خطرناک د پارلیمنټ وقت نشته د سینټ وقت نشته او صوبای سمنه خو پکې ما مشمره درګړې هغه خپل خپل ان اف سي ورته پوس نشي کولای دی به بل څه خبرو کې لهاله د پاکستان موجوده حکومت دا د ملګ ته باید ټول نه غټه نه خلا مو استبلیشمنت وایو چې تا د خپل مفاد لپاره کم ګیم وکړو دا د ملک په مفادو کې نه دی دا د ملک په تاوان کې دی او د یو عمران په قیمت تا ټول پاکستان چې کوم دی تباه او برباد زمون د خلکو اخلاقیات کې تباه کړ د غدرنوه اسلام آباد کې عمران کوله تاسو خو ټولو درنه لیدلی ځکه ټي وي دې خدای لري شپاړس ګنټې به دی خو تاسو مونږ دې لوچو دوه منټه خو دې څوک وښئ
دیش پر از گنده زکه خود چه خلقو پاسا بسور شی نو تش کنتینر تا باولارو او داغ وقت که به پتیویو خود او دا خلق برا خوش شد اولی زکه چه دو با دختران اسلام گردولی برا با امران اولان دی با خزی گردیدی یاد میشی درو خونه ایم کن نزان خونه ایم او بیا باقی و تدلت اغا شزونم جور کردی جنبی به دلت جوری کردی خدای خبری نو چه زمون زوانان و پتیویو کتنو او به لام برو سپری به او که کپری به واشو چه ماموتا و بیادی موتا دا مفتو کرده دا خزی دا مورا استبلشمنت راوستی دا آقا تاریخی خزی چه دا با گردی دی موده بلد که جندن تو دی بار سوکتا پوس نکی دا می در پدر ازاد چه راوستی او دا بزمون خویندو میندو پا کورنو که کتی نو زمون خویندو میندو خو یا تنور تا پوکی واری ری و یا نغری تا نو ایوی چی دی خزو کمی مزیو که لابو پا کم زکی دو نو انسانان خوب او که نرکی خوب ایسا تیره دو چی دامون کم کامت که و دا آقل تا کمی مزی دی دا زمون ثقافت نخوا دا زمون تهذیب نخوا چی نن پا پاکستان دا سره سور کرده دی چی آقا دا دی خبر خیالم نساتی او توی و تا دورتون او بیا با و تا ویم بیجی بکتا بیره نورم تیز کن دا گرد اخو او سنه خبری دی خود دی زمان پا معاشره بانی اثر دی او زمان بیر خدای پاکیو دا نوخار وزیرالا را کرد و زمان دا خبال نوخار نو آقا و تا پس چیج گردی دا نو طول ور تا وی الان که پختانو که دا خدای فضل دی گرده بده نده د سړوخ په غړه شتا اتل شتا بل بل شتا د غیرت دک چې کوم دی نو زمونږ خپل روایت شتا غم خاده کې چې کوم دی مطلب په خاده کې چې کوم دی نو تم بل دی او فورنا ده او په غم کې چې کوم دی نو خپل جړا زمونږ خپل غمونه او خپل خاده مو ته معلومي طریقې معلومي خو دا نشته چې په سیاسي جلسه کې به مجرای د سیاسي جلسې نه مجرای جوړه کړه دا خو چې زه نن دلته خیال محمد راولم د دې حجره کې به خو د خپې خوځین خو هغه به مارې سیاسي اجنډه نه راکوي که نه لهذا دا ثقافت پاکستان ته چا راوسته او بیا له پرویز خټک نه چا تپوس وکړو چې بای دغلته سندې و هغه نه ګډېدو بلوچي و هغه نه ګډېدو پنجابي و نه ګډېدو په تاسې چل شوی چې د عمران ته نېغ نېښکېدي ټیټ لکې او عمران ته د نمبرې جوړولې هغه ورته وی د شرم نه بل جواب نه ورکړو وایي زه خو نه ګډېدم هوا چلېده او زه یې خوځوله ګرانو ملګرو همدکه سړی په دوی په اسټبلشمنټ په اقتدار کې راوستو څه یې ریاست مدینه نو دا وګورئ راغلې په کومه لار دی او ځان ته وایسته ریاست مدینه نو لږ خو له یو سکنډ نه سوچ وکړئ چې که زما په ذهن کې دا کنسپټ چې د ریاست مدینه په دې طریقه دی نو بیا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سفر بیا صحابانو سفر بیا هغه بزرګانو سفر خو چې په ټګې په بېمانۍ په ګډا راغلی ووایه که نه چې په ګډا راغلی په کومه لار باندې او زموږ خلک وایي ډېر ښه یاره موږ رسم نه یو ریاست مدینه نوم یې خو وویشتو که نه دا پښتون خو بیا ډېر بدبخته دی دله خو چې ګوډې ورکړي او ورته وایي اسلام زنده باد نو دی وایي یو بله ګوډه به راکړي ځکه چې موږ خو ټول عمر د اسلام په چاړه خلکو حلال کړي تپوس هم که نه کړي چې ته څه وې لکه د خدای بزرګان ختم شو د عمران خان ته کېناستو چې دی به مالې ریاست مدینه جوړی او خزان به غلطوي دا نکتې وره څوک ورکړي دا لقمه څوک ورکړي تا د دې نه مخکې وي چې زه د چین نظام راولم چین کې ډېر چې کوم دی نو خلک خوشحال دي نو هلته ریاست مدینه دی او نو څوک چې تپوس نه کوي چې دا ډېر څه وایي سهار او ماښام دروغ بېایماني ګڼکپي او په دې ټي وي دی مونږ ته لګیا دي ګرانو ملګرو نن چې دا تبۍ راغلې په کوم شکل کې راغلې ده دا وبا په کوم شکل کې راغلې ده دا چې نن مونږ ګرانۍ ته جاړو دې مصیبت ته جاړو نو د نورو حکومتونو کې هم ګرانۍ وه داسې نه چې نه
خود نور حکومتونه د دې د ګرانې د زمکې اسمان فرق او دا خود بلا بچی چې سر را پاسې تیل ګران لکه د ده بل کسب نشته دا ولې دا ځکه چې د ده ورلډ بینک IMF سره چې کومې معاهدې کړي دي دا د هغې کیسه ده چې ته به ګراني راولې زمونږ په چرس قیمتونه به زمونږ په چرس مقرر نو ګرانو ملګرو ورلډ بینک او IMF د معاهدو د لاندې پاکستان چې کوم دی زمونږ د ګوتو وتلې څوک به پکې اربی چیف وي څوک به پکې وزیر اعظم وي اختیار د بل دی او لږ ډېر اختیار چې و د سټیټ بینک په ذریعه به م سره سټیټ بینک دلته ایجوکیشن ملګري ډېر ناست دي سټیټ بینک هلته وایي چې هغه د ملک بینک وي ځکه ورته سټیټ بینک وایي نن سټیټ بینک د سټیټ په اختیار کې نه دی دا څنګه سټیټ بینک شو د سټیټ بینک دپاره چې کوم رولز ریګولیشن دی جوړ کړ هغه کې صفه وي چې د ده د سټیټ بینک ګورنر به 50 کاله دپاره او د ده به اکسټنشن کېدی شي 50 کاله نور او دی به حکومت اخواکولی نشي ترانسفر کول نه اخواکولی نشي دی به وي او که د ده حکومت وایي چې اخوا کوي حکومت به عدالت کوي دلته خونته پته چې عدالت سل کاله کې فیصله کوي ته څه پوهېږې د دې مطلب دا چې د سټیټ د اختیار نه د سټیټ بینک د ګورنر تبدیلي اخواکول دا د هغه اختیار نه ووته چې د هغه د اختیار نه ووته بیا خود مختار شو دا ټرنز باډي شوه دا چې خود مختار شو د دې اختیار چا سره شو د ورلډ بینک آی بی اف سره شو دلته جواب دی نن هم د سټیټ بینک ګورنر دا هغه په خوله باندې بلت لګي نو چې زما د پاکستان خپل بینک زما نه دی خزانه باندې من چلیږي په پیسو باندې من چلیږي نو چې دا سټریټ بینک د بل په اختیار کې شو نو چې زه د سټریټ بینک نه قرضایم پاکستان حکومت نو دی به د دې سود ورکوي نو چې په خپل دا ټکس چې باندې حکومت دی دا د حکومت ټکس دی نو چې دا ټکس سټریټ بینک ته راشي نو دې په اختیار ختم نو دې مانا سرمنو باسي او هغه د حکومت ته سرمنو باسي د حکومت بیا مانا په ډبل سرمنو باسي لکه دا مطلب د اقتصادي ډانچه داسې جوړه کړه چې ستا زما وینې به سکي او سټریټ بینک ته به ځي او په هغې به IMF او ورلډ بینک پړسېږي IMF او ورلډ بینک څوک دی امریکا اقوام متحده دا د هغې اختیار دی نو زه دی خرڅ کړی یم پاکستان په حقیقت معنو کې دی د خپل ضرورتونو مطابق دی ته د وخت لپاره پیسې ملاویږي او دا چې کوم دی بیا یو قانوني ده تاسو عموم پکې چې کوم دی د مزدورانو غوندې ژوند تېرو او دا خلک پکې د نوابانو غوندې ژوند تېرو ګرانو ملګرو دا هغه مشوره ده چې مونږ د دې مشورې د حل کېدو لپاره چې د پاکستان په خاوره مو ول خپل حق نه غوسته دنیا سره د سی سات کتاب او پنځه ډېرې خاصې شوې مخکې به ویمه شنه ده مونږ د مارشلا خلاف را پاسېدو یا به جیل ته لاړو یا به سو شو خو هر سړي به ویي نران دي او چې ته را پاسې وایي جمهوریت کې کوم جمهوریت دی د مارشلا نه خطرناک دی او ګرانو ملګرو دې دوران کې مونږ یو کمال کړی و اسفندیار ولی خان سه چې اتلسم ترمیم مونږ پاس کړو زیاد تر کوشش پکې د زرداری ځای وو او بیا د نورو خاټو پکې را سره و او اتلسم ترمیم مونږ پاس کړو په دې کې پروینس شرکان میوا هغه پروینس شرکان می چې باچا خان هغه ملګرو غوسته ولی خان هغه ملګرو غوسته وخت حالات داسې رالن چې هغه یې ډېر والو خوړل خو زموږ ګوتو ته رانه لري اسفندیار خان زموږه خوشقسمته مشر و چې داسې حالات جوړ شو چې د باچا خان او د هغه د ملګرو او د ولی خان د هغه د ملګرو ارمانونه یې پوره کړ او اتلسم ترمیم یې پاس کړو او د دې پښتونخوا نوم نو اول هم ځان له نوم وګټلو بیا په وسایلو خپل اختیار وګټل او بیا هم په عین کې چې کوم دی ځان ته خپل چې کوم دی خپل طاقت وکړي د داسې پارلیمنت په ذریعه چې هغه نن بې رشې شو
غیر تلسین ترمین خلاف سازش دا ختمی زکه چې ماته نفسی ورډ ملو دی ای کی پی سی دی ګران مرګر تاسو وی چې دا سړي زکه یو یو ډاکټر ته زم ان اف سی ورډ کې زمونږه 1% مونږ ته یو اضافي راکړی دی 1% وزیر اعلی صاحب هم تلو ز مطلب چې انټر پروینشل کوارډینیشن وزیر زم پکې ناستم دا شعبه شریف صاحب مو او دا ټول د وزیر اعلی ګان دا ټول ناستو او د خزانه وزیر هم ناستو دا چې کوم دی دا اوسنی دا د خزانه وزیر هغه وخت خبرې کړې ټول ورته ځان ځان نشي غوسته مونږ ته وی چې مونږ دلته دهشتګردي ډېره زیاته ده او مونږ له هغې لپاره څه ناڅه چې کوم دی نو توجه او پیسې پکار دي مونږ له 1% راکړي 1% زه صرف تاسو پوهوم چې د نفسي ایوارډ 1% سم راوي هغه وخت کې اوولس عربه روپۍ 1% چې هغه یې مونږ سره ډېره ګزاره وکړه اوولس عربه اوس چې کوم دی هغه شپږ شپېته عربه ته رسېدلې وخت چې تېرېږي زیاتېږي صرف دغه د یو دهشتګردۍ په نوم شپږ شپېته عربه روپۍ زما د ده سره کېږي نو زما دلته حکومت بې جبې دی هغه ته چې عمران وایي نټک نو نټک نو هغه هڅه شي چې ماشوم جړېږي نو مور ولا پیا ورکوي نو چې دی ونه خپلې پیسې نه غواړي ونه څنګه ورکوي او هغې سازش کوي چې څنګه به دا نفسي وړ دا چې کوم یې واپس کوو چې دا کومې پیسې زموږ کېږي چې دا رانه واپس ګرانو ملګرو دې ته خزانه وایي دغه دولت دی په پاکستان کې ما خو په دغه کې خبره کوله په بنیر کې چې د هغې د سنګ مرمرو د ماربلو کمدغه دی نو ستاسو څه ماربل کم نه دي ستاسو زمرد کم نه دي ستاسو خو ټول دولت دولت دی ستاسو د اوبه کافي دي او خدای ته وګوره د خدای لرې شنډه خو چې مونږ د خدای څومره شکر ادا کړو کم دی خدای پاک پښتنو را چې کومې اوبه ورکړي دي خو چې چېرته مې بجلي جوړې نه یې جوړی بس یو ګرړې ورته واچوه او تار ولا برابر کړه اوبه ګرړې ته وایي بجلي جوړي د پښتنو په بجلي په اوبو کې زور دی زور خو چې دا ټک نه خو واوري نو پرسې شي همدا اوبه نه جوړی نو د خدای تقسیم ته ګوره خو چې څنګه کوم دی داسې اوبه دي او چې څنګه یې دغه رنګ اوبه دي اوس چې ستا اوبه بجلي نه جوړی او ما هغه د ما بجلي ماره اوبه جوړی دا بجلي څومره لوی دولت دی نو بجلي په ما ګران او په نور ارزان دا به هغه اجمل صاحب وایي چې دا خزانې تا ما نه قبضه کړي دي د پاکستان د سیمې دننه خبره کوو چې نن سګنشمنټ او عمران سازش کوي چې اتلسم ترمیم دی واپس کړي اتلسم ترمیم خاموش انقلاب دی دا د وړو صوبو چې کوم دی یو ځان ته چې کوم دی د ګټې لار ده او دا د قومونو د حقوقو خپله لار ده که په دې باندې مونږ جیل ته ځو که مرګ ته ځو مرګ هم قبول دی خو دې کې په تبدیلۍ باندې مونږ هېڅ قسم ته چې کوم دی لار ورکول ته تیار اجمل صاحب وایي چې ستا په رضا زما رضا ده ربا ستا په رضا زما رضا ده ربا کاری هم نس پورې تړلی شم خو چې بل خامار په خزانه ووینم اخر انسان یم څنګه غلی شم او بیا به اجمل صاحب وایي چې په دواړو سترګو به میخونه وو په خوله به هم ځان ته مغرونه وو خو چې د غلې په خمبو تکې ناست دی لوکې ته څنګه دیوالونه وو دا د کلو ګلزار د جنت اوسیدونکي خلک دی پردی مزدورۍ له بار ته ځي مونږ ټول انسانان برابر ګڼو په انسان کې خشته او بدرنګ نشته د خدای په مخلوق کې د مخ چې کوم دی خدای له نور نه جوړ دی خو چې سړی دې ته ګوري چې دنیاوي ښایست خدای بندیان خشته پیدا کړي وطن رانه خدای جنتي راکړی ولې په جنت کې د دوزخ غوندې ژوند تېرو ولې چې کوم دی نو زمونږ دا ښه ژوند د خلکو لپاره بلای زما خلک به چې کوم دی کراچۍ ته مزدورۍ له ځي دوبه ته به مزدورۍ له ځي سعودي عرب ته به مزدورۍ له ځي دوبه ته به مزدورۍ له ځي کویري قانون له به مزدورۍ له ځي او بیا چې
نوری بدی ورز راشن کور پا کور بدی بڑکی گی کور پا کور بچی کم نیم ندی تبایی رازی دا مقدر نده پختانو دا مقدر نده دا دی وطن دا غلط و پایسو نتیجه دا زمون دا خدای پا ارکلو بانی سبر دی خوچی کلا دا خدای مخلوق دلت ظلم کئی نو دا ظالم پستر و کبستر گیا چه میدان تا بوزی کم ظلم چی کئی دا دا ظالم لاز پنیسی لاز باور تاوی او دی پختون کوم حق بچی کم دی دا غیر روباس دا بدی دوان وی که ظالم می جبه غصه که تیره شوه دوره سمره چه تیره شوه لاخواده شوه اوست که نروی نوغا گونه دیخ پر پریگی چه زمان اغمه سره نشوه سره شوه گرانو ملگرو دا به پاکستان دنه دا دی صورتحال که زن تیارول او دا دی بانی زن پویول او دا استبلشمنت دا دی خبر یاده شکول چه ستا دا دی پاریسو پا نتیجه که ستا پا دی وطن که چه سر اوان دی تا پا داغی نظام خبره نه پاکستان که عبدو امان شده دلتی دا خلق و سرونه بچ دی دلتی چینی ارزان دی دلتی وره ارزان دی تاسو خود خوده فضل دی بیام وقتی ری دی لرشی دیانی چا تا پوسو کهی چا اگه زانم اول بچی علال کی بیا خز علال کی و بیا زان علال کی چه زمان دا گرانی نیشی برداشت کهی زده جن نور نشم تیروی خلق خودکشه شروع کی تا دید پارا یونرژی پکار دا بیداری پکار دا او آغا چه سر و دریدل غالی چه ننمی و سره وی چه امران خان خلی نو خو سره وی چه خوده دا خو سره یو بیرد که دویم بیرد که موسرش چه برابر دیگی چه تک خوشحاله چه تا تو خوده موکم در کهی او تک خوشحاله نو خو خدای پاکوی کنه چه آغا مشران در مکرون چه سنگه دی عملی دا عمل نتیجه دا دوال خبری با درست کهو زانون هم تیک کهو از چه بلشمن تمام خبره کهو چه دا وطن زمون دا طول شریک ده دی که باقا سیسری که گی چه کم کون کهی پارلیمنت چه کم دی بی اختیاره شو عدالت چه کم دی بی اختیاره شو نن چه کم دی دا عوام و غور چه کم دی آغی که اثر نیشتا ورکی بیا یو لو گجی با بند دا خلقو چه اعتماد ختم شی آغا بیا دی انقلاب شکل اختیاره او دا انقلاب لاری بیا سکنیوه نیشی نو دی پاکستان یو دل دا انقلاب دا وقت نظام تیر کرده لی دا آغا پاکستانو چه دا جنازه پاکستانو او مشرقی پاکستانو بنگلادیش نو دی تا خلقوی چه اکل نکار والی اکل نکار والی شیخ مجیب الرحمن الیکشن گتره ورورده طول ورده وی کانی بوتی چه والی چه گتره ورکه والا طول مرم پی حکومت کرده ننخی بچه خلا ورکه دیوی نا دا خدداران دی سکس پوان دا مشکشرانو تا وڈی را پتا نی چینو کاتی جنده والا رو اغا تاوی دا چینو کاتی جنده خدداری دا اغا و تی چی دا کل ما الیکشن دا پاردار کول الیکشن کمیشن خو منظور کلی ولی مراتا نوی چه غدر چه ما پی او گسر نو تیوی غدداری دا نیت تی خرده نیت گرانو ملگرو ولی خان خدای سر دا خور رو بخی آغا رالو آغاوی چه شیخ مجیب الرحمن رضا کن شیخ مجیب الرحمن تلالو داکی تا چه خبر او سر او که چه خبر او سر او که در موبایل کتاسو لگ گزاره ما سر او که زکا چه خدای بخیر دا جنگی دم دا شیطان نخلقه دم نکبو کیدی ولی خان شیخ مجیب رضاکاو آقا تیوی چی دادی چی سوی چی تا دا بنگلادیش جوڑی تا دا وطن نازای وطن جدا کی دی سز اولت پیخ شد شیخ مجیب ولی خان تسوی دیو آقا ولی خان چی دیو تغدار دی او پاکستان ما دیگی و آقای بچکی شیخ مجیب رحمان تا آقا مینت کهی تلیل مینت لن شیخ مجیب و توی چی ولی خان تا خود زمان خب ویدی چی مای لکشن گتلی لی مای راکی جو کده طول پاکستان وزیر اعظمی روزا پاگریم چی زیماتو ترو سر بلدی وزیر اعظمان ما
ما منل نونن بزو وزیر اعظم وجه خان توی دی زمانه دی مالی دین ساده خبره ما گټه مال دی رات چنی را کی وی مذاکرات کو ځان را ته مضبوطه ای دند تاریخ صدا خو زی کوم ونی خان وی وی ما کی چې تل گزارو کز یحیی خان انت په مشری پاکستان تاریخی واقعه ده په کتاب کې درج ده نو ځکه زه دی وکړم یحیی خان ته ولی خان چې ورنږدې شو نو یحیی خان ولی خان ته وایي چې دی د ګولۍ په ژبه پوهېږي دی د شرافت په ژبه نه پوهېږي نو ولی خان وایي چې بس زه پوه شوم چې شیخ مجیب دی کوي وایي راغلم او په ایرپورټ یې رخصتولم هغه هم ژړل او ما هم ژړل وایي ما ته یې چې ولی خان دې خاورې ته اخري سلام وکړ یا به دا خاوره هم تاسو سره نی او که دا وي نو مونږ به نی مړکی وجه او هغه بنګله دېش جدا شو ما حمودالرحمن کمیشن شته یې کوم ته ښکاره کوي که نه چې دا چا کړې نو دلته دې د پاکستان یې مات کوالې خلکو دپاره سزا نشته کالې خلکو ته سزا مېلو وه نن به دلته خلکو چې کوم دی د خپلې خوښې خبرې نه کولې نو مونږ اسټبلشمنټ ته وایو چې ستاسو په دې لوبه یو ځل پاکستان د جنازې پاکستان مات شو د مشري پاکستان نه بنګلادېش جوړ شو خدای ته وګورئ دا باقي منده پاکستان مه تبان کړئ دې نه تجربهګاه مه جوړوئ دا د یو عمران د سر نه مه قربانوئ او د خپل مفادات لپاره پاکستان سره لوبې مکوي مونږه په عوامین شفافیت په خپل رول ادا کوو هم د پارلیمنت دننه هم چې کوم دی د سنټ دننه او هم د جلسو د جلسونو چې څومره زموږ حق دی مونږ هغه حق استعمالو ګرانو ملګرو دا د پاکستان هغه پورشن دی چې دا اوس په مونږ تیریږي او دې نه پس چې دا کوم ملګرو خاص کر انتظار دی کوم خبرې ته دا درونی پالیسی و اوس خارجه پالیسی د بد قسمتۍ نه زمونږ یو پالیسی سنجیدګي پکې نشته د داخله پالیسۍ مشر څوک دی شیخ رشید دی نو چې نشته نو بیا څنګه تلاقي اوس په مونږ خبرې کې ستا په ګزارو شي ای سره زموږ کار نشته دی ذاتي مسله ده خو دا یوه خبره چې هغه په پاکستان کې چې ته سنجیده خبره نه او چې نه چا سره پاتې دنیا صفت یې کوي او چې فینا خوشی ده دنیا کنزد و کسی که چه ده چه اخلاقیت کمزوری اگه داگه سرین بده است تامنه کی ده پخپل ده کشمیر پا ده طول لگه که چه ده سومر پراسس ده ده که چه سومر مداخلت با که دو گوری روا دغه ده شدگر بده تایارو خلکو با تشابه نو چې کوم سړی په خپله د شتګردو لیډنګ رول کوي دی به چې کوم دی په پاکستان کې د شتګردي څنګه ختمه دوه اویا کاله د تنظیمونه دي یو یو مې ټچ کړی یو نو دا د خارجه پالیسۍ د ناکامۍ نښه ده چې یو داسې سړی جوړ کړی چې خیر سنجیده دی سل اکسیډنټه ریلوې ګاډي کې وشو نو دی به پروموشن ورکړو چې نور کله به اکسیډنټ وشو انډیا کې به اکسیډنټ وشو وایي وزیر اعظم دې استعفا ورکړي دلته یو اکسیډنټ وشو دی ورته یې وایي ما چلولو څه چې زه استعفا ورکړم نو هلته وزیر اعظم چلولو چې تا استعفا ورکړه نو استعفا په ځای پروبوکو د ریلوې وزیر نه انټیریر منیسټر نو هغه دومره د عمران صفت کوي چې که ستاسو د ټیوی مذاکره یاد شي نو هغه وایي چې مړ خو یو د میاوالې سیټ ګټې هم کله ګټې او کله بیلې ته پکې لاس شي او بلې ورته دا یو خو سره هم د کرکټ کپتن وي که نه هم دې بیللې او خو هسې په توکل دې وکړ یاد مې شي هغه تکرار او ده ورته وایي چې یا الله چې زما وس رسي زه به شیخ رشید چپراسي مونه ساتم
نو چوز د انټیریر منیسټر چپراسي خو داغه چپراسي دی هغه هغه نه مې کاری دی دا بس شي نو بل ور پسې زمونږه خارجه پالیسی د افغانستان ایشو ګران مرګرو ډېره سنسیټیو ایشو ده او ډېر مشکل موږ ته راپېښ دی زه په دې موقع چې د سوات ملګرو سره دا خبره کوم ما ته ښایي نه تاسو په دې مسله کې ډېره سخته تېره کړې ده موږ داسې لیدلي دي ستاسو داسې کور نشته چې هېڅ وینه نه بېدلې داسې کور نشته چې هېڅ شهید نشته دا بازارونه موږ لیدلي چې شاړ وو دلته یو غټ مشکل تېر شوی دا مشکل د هغې نه زیات سخت و زه ستاسو د هغې مشکل داسې وړه غوندې خاکه ښیم چې لږ یاداش ستاسو لږ ذهن ته تازه شي چې په چوب کې سل کسان پاتسي کوه او یو سړی سل کسان رالوه هغه ته کساب و دا سل کسانو دا به د چا مری وي او دا کساب څنګه کساب و چې یو ولاړو درېم درېم څلورم سل دې ګیر نه شو دا کوم کساب و چېرته په ما باندې خپل کساب خو نه و پېښ شوی زما کساب نیولی کېږي نه بازار شاد عدالتونه شاد سکولونه شاد د سرو وردو والې لږه ډېره ډیوټي دی چې که څوک کش کش کوي نو دوی جمع کوي تاسو زمونږ زیات سیاستدان خیر ګرانو ملګرو ستاسو دا مشکل داسې دی چې دا د زرګونو شهیدانو دی که زه د یو کس نوم لرم او د بل پاتې شي دا به ډېره غیر مناسب لهذا ټول شهیدان تاسو دا ټول هر څه معلوم دي هغه حالاتو کې زه وړه نقشه ښیم بیا دې بل طرف ته راځم چې موږ دلته مذاکراتو نه راځو په افم رادیو باندې به یو لوی اعلانونه کېده مونږ به اورېده د مذاکراتو داسې علامه وه چې زما شاته م خودکش ولاړ و د افراسیاب خټک صاحب شاته م خودکش ولاړ و په دروازه کې مې خودکش ولاړ و او د دوی یو کمانډر و رضوان کمانډر یې وته رضوان دا د دوی جنګجو کمانډر و عموما به چې دی مونږ سره داسې خبرې کولې نو مسلم به یا به محمود کمانډر خو چې کله به د دې خبره لږه بدله وه نو رضوان کمانډر به رالېږل داسې یاد به لوکو تورې زلفې به لوړ دنګو دا اوس هم چې د چترال اړخته کله ګړبړ کېږي دا د هغې طرف نه دا رضوان کمانډر کوي هغه مطلب چې اوس هم شته دا هغه سره د امریکایي ټوپکو هغه هم زموږ ته مخامخ مطلب یې دا و که لږ تک پته وکړو نو بس خیر هم نشته اوس چې هغې تپوس کوو نو هغه لومبۍ تپوس اول داسې کوي چې تاسو څنګه پښتانه ستاسو حکومت راغله او په دې پښتنو حکومت کې پښتانه مري نو خټک صاحب داسې شریف النفس سړی دی ما هغه ته ته لږ ګزاره وکړه زه به جواب ورکړم او دوی ته خو عجیبه سړی زما حکومت زه تا ته دلته د حکومت د نماینده په حیثیت ناست چې زه راته حکومت ویم نو فوج هم زما دی بورس هم زما دی لیوی هم زما ده افسي هم زما ده نو زه خو به هغه ته یم په تا درځي نو یا به امري و یا به ته مري لکه چې دا اوس خلته ماشه کوي زه چې تا ته ناست یم زه خو وینه بندور غواړم زه به تا ته ولې کېناستم بس خو جنګ به تام کولو حکومت به هم کولو بس خبره ختمه خو زه تا نه ورورولي غواړم چې بس دې د پښتنو ډېره وینه توی شوه دا وینه نور تویول نه غواړي ستاسو مطالبې دې وویلې نو دې دوران کې دی داسې لوګو خوځېده نو انسانان خو مونږ یو چې خودکشو خوځېده سم خیال دی نو مونږ وایو چې بشه برابر شو خو خدای خیر کړه زه لږ مزل مو کړ
نظر عمره مطالبه دا خبره چه ما اگده که دیده پارا چه زما دلتی ده استبلشمنت ملگری با اصل می کن دا اغی عمره مطالبه سو لکه مونگ اغی کس مطالبه کن چه مونگ تا براشن اولو دا پارا لار کرده فوج زان تا پرابن طریقه سر راشن نشوره او چولو بین غیبتنا قبضہ کول نو مونگوانا ڈیمانڈو کچھ راشن نتا سو خپلا سو چکے چھ پا پاکستان کے پرام طریقہ بانے فوج یوزی تا راشن نی چھوڑے او زدہ بن نا ڈیمانڈ کون دا حکومت نچا سخت خبر ہو بینا دیکھ خوچ زچ ڈیمانڈ کون دا بن نا خدا حکومت تا اصلی کن چھ زاقت اکمال الار راکا نو آغا مالا پا شرائط اولار راکا پا شرائط چی او گاڑی نبازیات نزی سچ ہوتا ہے مدرے گو دریگی با سچ ہوتا ہے انتالاشی راکا راکای با او چی کل ازا ہوتا ہے چی بس دیزی پور را دستو پاس چنے با پاس کی مونگو تے چی در طور خبری منزوری دی خلال تا سچویشن پا عدالت کی ججان نو داکتران پا اسپتال کی نو پولیس تا غیر از این لگرو سهی تا پولیس رو نده خپکی گینه اگر اون تایی ساده کپرو که بوزو پا پورده کنه تا دیزی و دیر زی موارف سا نمو تایی ولی اوی میسیب ساده کپرو که خوندم سر تخیر پورده که خونده تکل دا غصوات مونگ اولی دو او بیزیش لکه خرک دا دیزی نو پس لان مونگ چه پا کمه طریقه دا بیا روان کرده نوزد آگه یوه نکته ما بیاده دینا مخ که زمزکه چه نور طوره که چون بتاوز تایایی سوشو سوشو چه دل ترانو مونگ دوی چه بس سوز خواه دالت پلاول غوانی زکه چه نظام مصطفی خو مونگ اومننو شری نظامی ادر خونگ اومننو آخو برازی نو دل که مونگ سوفی بامد سه وی چه ججان بزما دا خواهی نو مونگو توی جیجا جانو خپل تعلیمی دی خپل ایجوکیش دیدی اگر داخلی جی که اندبا با حکومت دا خپل خوخی چونه با رانیس ما با تخت بکیه نو نو چه دامو توی نو ایده سوی نو ما توی چی جی داریش تا پو سوکی نو چه دیتم اگری کو چه خیر در تایی مفتا جا جان دیراشی نو بیا ما توی چی لکه داسی خوی خیر در متشاری دیراشی زکر چه ججان خوب اسلام پویگی اگه خود اسلام مطلع چه لا ویلی دی ای پاکی طولر سبانده پویگی نو بیا زلالم زلزم افتخار تر یومان دا زبا نفس نفیس ما ولی چه که حییسی پیدا که او ججان چه کم نگیری جج با میریدو جی مون سر لار شی سوار دا دی مینت نبسوک خوابایی ار سڑی وی نشنل کی ویلی توی شوی اوز پاکی باچهی رالا نو دیویو ججم ولی دیگیری کتو دیگی ججارو خودی ولی یو عزت ورکو جج تا دا ویلی او مونگا دیجی جیبوست امن بخاطر خیر دی تاسو دی خوری بچیه خیر دی جرسی بس نو دلتی مولی یو هاییس جک راوست ججان او بخویت او بل ججی او بدو بل زنی تا پیشتی دل او ساقوی چیز بیر امتحان علی نو بس مو وی جک تا خدای راوستی زنا نو چی ججانو متکی نو دو نو آغای چی بس داما تا منظوری دی زکر تا جج نیتا پوز که ہو نو تاز تا خنورا پتو دا زنورا خبر نکو نو آغا ججان دیو تاوی خیر دی زمان چونی بدا زان سر آغا لغا والی آغا سوی و تا پا کورت کی چه غشه میلی کی ریده را نو آقا وای ایو توی چی جی ریده رم تعلیم افتایی کنه که تا سر تعلیم افتا سر ایخو دیگ دا دا چه کم سبق تا یاد اندی بانی خو ریده نده خیر مرحله لارا تیره شو او ججان خوچه دا طول شه برابره ده نو تا سوری دل چه اقید هر سن انکاریان شو تا سوی دی پی شو یولوی وی نده شو گرانو ملگرو دا دیره کمال چه دا اس کم حالات رازی تو اس ماهور مناسبت سر طول دشتگر بیا ریارگنیشو
چې د کوم خلکو خلاف مون قربانې ورکړې او دلته چې کوم دی نو مونږ خپل سرونه په تلي کې ګرځولو یو ځل بیا هغه ماحول تیاری او دا د افغانستان په ایشو باندې چې نن امریکې کومه لوبه وکړه ډېره ناولې لوبه وکړه امریکې ډېر ناجیز وکړه ډېر په غلطه طریقه یې خپل چې کوم دی نو کردار ادا کړه که ستاسو یاد شي ما باندې پرون هم دوه درې اخبار کې چا لیکل کړي دي چې میا صاحب وایي چې امریکې نامن غواړو خدای دې لیکي چې زه امریکې نامن غواړو زه خو سکوټ د باچا خان سپایي سوچه مسلمان یم د خدای نامن غواړم د خدای ما ته د امریکا معلومه نه ده چې زه به دې نامن غواړم خو د خدای شیطان دی خو دې نه ځي چې چاته روغې جوران دی خو تاریخ ډېر مطلب چې ظالم دی د هغې د وخت وخت فیصلې دي دا امریکا راله دلته روسو دیز یو حق ته کېناست ورته وایي چې دا کپیټالیزم دی ساری دا سوشلیزم دی او ما سره کپیټالیزم دی کپیټالیزم د سوشلیزم مقابله نه شي کولی ځکه چې کپیټالیزم د خلکو د وینو د سکلو یو نظام سوشلیزم کې د سوشل خلکو تقسیم دي خپل په وسایلو نو څه وشو فیصله څنګه وشوه چې دا اسلام به استعمال کړو نو دا اسلام د سوشلیزم مقابله کې ډېر مضبوط دی نو مونږ وله ضیالحق ورباندې په ډالرو نظریه خاصه اسلام او افرادي قوت ورسره نه و نو ته ورله دا مهاجر راوستي وو دی ورله چې کوم دی مجاهد کړ او دی ټرین کړ او بیا طالب نو تیار کړو امریکي ډالرې ورکولې او مونږ ضیالحق خرڅ کړو او جنګ تود شو هر څه چې وروس د منځه لاړ چې وروس د منځه لاړ امریکې په افغانستان چاته پرېښو هغه چاته یې پرېښو چې کومې ښځې سبق ویلي دي حلاله چې کومه ښځه د سکول استاده ده دا حلاله کړې کومه ښځه چې انجینیر ده دا حلاله کړې کومه ښځه چې ډاکټره ده دا حلاله کړې ای پښتنو تاسو د یو سکنډه سوچ وکړئ چې زما په دې ماشه کې د ښځو استاده نه د ښځو ډاکټره نه د ښځو د کمې کمې نوکرۍ ده دا زموږ خویندې میندې او بیا چاته او بیا اسلام نه چې څوک خبرې خو دا کای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خو ښکاره حکم دی چې تا په ښځه او نر په بالغ ښځه او نر علم بنیادي علم فرض دی خو هغه که چین نه دی چین ته لاړ شه خو دا علم فاصل دی په ښځه او نر دینی دی ویلی چه تش پناران بچه خدای رسول اللہ را کلی دا تسو که او دا ریڈیو پاک دا افغانستان نوم بدل شد ترانه بدل شد جنده بدل شد او یو بازار گرم شو خلق علاله و امرکوا خلق کسکر کو طالب دا شدگر دی دا پریشد حکومت دوال کرده خلق پیدا لال کرده او دلته د پاکستان او د امریکای د مفادات لپاره افغانستان ډېر وړ دی او هم دی اوس مونږ ته وایي چې دا د شتګر څخه ختمو نو پالیسي چا بدل کړه مونږ خو مخکې وی د شتګر دی او اوس هم موجود د شتګر دی امریکای و ته مخکې خپل یاران وي او چې په پرنټ ټاور ورغلي نو دا د شتګر دی لهذا مونږ خپل پالیسي نه بدل کړې امریکای بدل کړې ای د مفادات لپاره بدل کړې مونږ خپل خوري بچو د خیرت او د امن په خاطر ځان قربانو خو د دې خوري حق لپاره مونږ په دې پالیسي باندې ورغلو مونږ به څوک څنګه تا نه راکړي خو چې امریکای وي کوم خلک ما ساتلو ختمو د شتګر ختمو افغانستان کې امن راولم د حکومت به مضبوطو او اله به زم چې افغانستان مضبوط شي نو مضبوط افغانستان به د ټول ریجن نه امن ضامن شي دا خبره ANP دا خبره وکړه چې که داسې وي ټول عمر ته بیله راغلي که افغانستان هم اباد کړو دا ډېره ښه خبره ده استاسو ټول ملګري ناست دی نن چې امریکا ځي افغانستان کې امن شته اغلتا حکومت به مضبوط کو افغانستان مضبوط کو دروغ یې وکړ او دومره دروغ جن امریکا چې عمران یې نکته نه لسی زکه
چتام مطلب کوم خبره کور چې زه دې ختموم تا په قطر کې مذاکرات شروع کړو نو په قطر کې مذاکرات د طالب سره کې د افغانستان حکومت سره نه کې تا یې افغانستان به حکومت به مضبوطون دا به کمزورې کوم نو تا څنګه دا خبره زه ومنم چې تا هغه سره مذاکرات کول ځان له دې پلار غوستا او ته دې د افغان حکومت ته اړم شه دا به ایماني داستا د قطر مذاکراتو که تا په رښتیا من غوستې تا به چې کوم دی د افغانستان حکومت طالب به دواړه کېنولې دواړه به راشي خبره ختمه نو څه وکړو د افغانستان په حکومت یې پرشر راوړل چې 15,000 کسان مونږ ته رها کړو نو دی به څه ویل چې موږ خو د افغانستان حکومت نو نه غواړو موږ سره امریکې منلې ده نو امریکا څوک وه ته د افغان حکومت اختیار څنګه استعمالې خدا هغه درغلي وه چې 15,000 یې ولی خلاص کړو خو کمانډران نو دا چې مخکې ورځو کې دا غویمه وه نو 15,000 کمانډران ډېر پاوري ګوره 10,000 کسان او یو کمانډر دا برابر دی کمانډر کمانډ کوي کمانډ د کمانډ سړی چې مضبوط وي د ده شاته 1,000 کسان مضبوط وي مړه د پښتو لنډه خبره ته کوم سره راوړچوئ خو چې ګیدړان یو مشر ازمري دی به د ازمرو خود ته جنګ کوي او چې ګیدړ ازمري او مشر ګیدړ دی به د ګیدړانو خود ته وایي د کمانډر دومره زور وي تا پې 15,000 کمانډران رها کړو او پاک افغانستان ته جړم کړو او بیا یې چې افغانستان به زه مضبوط پرېږدم دروغې وي او که نه وي نو ګرانو ملګرو کشالۍ نوره ورانه کړه هلته چې کوم دی حالات نور خراب شو هغه یو دوره وکړه ایران چې کوم دی مذاکراتو له دوی راغوستو افغان حکومت او د طالب خپلو کې خبرو کې خدای دې وکړي چې د دې په رښتیا منځ کې خبرې کامیاب شي خدای دې وکړي چې مذاکرات کامیاب شي ځکه چې افغانستان خود مختار ملک دی یو ځانته ملک دی او دا هغه مسله حل کېدل دا دایي کار دی او افغانان چې څه فیصله کوي مونږ ته منظور دی خو ګرانو ملګرو دلته چې کومه نقطه زه بیانول غواړم په دې وخت سره دلته زموږ خلک داسې وایي چې افغان په افغانستان کې د طالبان حکومت راشي نو دلته به طالب نور هم مضبوط شي د خبره پوهېږي نو د طالب په سپورټ کې څوک هل شي ویلې زه وایم ما کې برابر وایي فورت بدلته نه زه به دا وایم چې پاکستان او امریکا په غټه کې اوس په دې شکل باندې مونږ یو ځان ته لار ګورو لار دا چې په کومه طریقه دی لار خپله کړې ده چې دې ماته وي طالب به دلته مضبوط شي نو دا طالب څوک دی او د چا سره دی اوس زه دومره سوال هم نشم کولی وژني به هم او تپوس هم نشم کولی لکه دومره تاریخي جبر به چلېدلې د دې نه غټ جبر به سي ته چې ما ته د دې طالب به مضبوط چې دا چا ساتلې دا کوم ځای کې دی دا څوک دی چې ته ورته یې چپ شنه دی چپی چې ته ورته یې راپاسه دی راپاسه چې په افغانستان کې امریکا و نو دی دلته خاموش و چې امریکا تی وزی نو پا غی بانی ور خوشی شو دا چا دا سوالو ندی کنه گرانو مرگرو نن پا بلوچستان که دا شورا دا تاریبانو پرته دا دا بلوچستان دا چا دی دا چه پا سواد که دا ری ارگنیز که دی دا سواد دا چا دی وزیرستان کې چې دې دوباره سره اوچتې ده دا دغه تاسو ټارګټ کړی نه کوي مسنګ پرسن د دوی دی او ته کو نه دوی کوي اوس چې کوم نه په پولیس باندې زمونږه بل ورځ په پیښور کې یو پولیس شهید کو او سی یو بل شهید کو نه تابع ده صدا
دا چې ما ته وایي چې هلته که قبضه شو دلته به مضبوط شي مطلب یې څه دی مطلب یې دا یې چې هغه یې راشي نو ته به چه کوې که نه وي نو دلته یې سړي شته چې ته نور خو څه خبره نشته یعنې تر اوسه خو به مونږ وې ګډ او بډ نشته دهشتګرد دیو دهشتګرد تا نه منله نن چای په هلته حکومت کوی چې دوی به ما سره مضبوط شي نو یو شو او چې کله مونږ به درته وینتوې یو ګډ دی او بل بډ دی بډ چې کوم دی نو والکوي او ګډ چې کوم دی مونږ بچکوي او نن چې هلته هغه په خلکو سر وګرځوي نو دا دلته به چې وي نو دی به په ما سره ګرځي ګرانو ملګرو دا خطره به سامرئ د دې خاطرې اندازه لګولی شي او بیا چې داسې نه مونږ دلته زه خپله خبره د خپل موقف کوم دې له راځم زمونږ موقف په دې وخت کې څه دی چې کله باچا خان خبره وکړه ولي خان وکړه چا ونه منم باچا خان وایي چې دا د کفر اسلام جنګ نه دی دا د روس او امریکې جنګ دی ټول ولیدل چې دا د چا روس لاړو نو څوک راغلی باچا خان رښتیا وایي ولي خان ورته وایي چې دا جهاد نه دی فساد دی فساد خلکو یې کافر دی او د ټول عمر د روس جنډو او د هغې سره جنډه د هغې سره جنډه دا یو شیزونه دی او په جومات کې به راپسه خلکو یې د دې خو یې کور رنګ کړ او مونږ نشنلانو هم پکې امین وي لکه داسې حتی مونږ په دې بنیاد باندې نو ګرانو ملګرو د ولي خانه خبره نن څوک کوي د پاکستان آرمی چیف او سره د هغه ملګري چې دا فساد دی اوس وایي فساد دی نو چې د باچا خان ما هغه وخت کې منلې وې دا تبۍ خو به نه راتله خو زه ملایانو ته ویم چې ولي خان وایي نو کافر و نو کوس دې په پلار کې ایمان یې دلته کافر وایي که دې وایي فساد خدا خو ما خبره چې اوس وایي یو کسان سړي ته کنځل وکړو سړی ته ورخوش شو خوا کې بل سړی هغه ووالو هغه ورته وي کنځل خو ده وکړه وایي ما ته هم پته ده خو چاره ده د لاس څنګه ورته وویل نو ګرانو ملګرو د ولي خان یې ونه منه ولي خان بله خبره وکړه چې ته د چا کور ته بمونه ولې ستا کور ته به ګلدستې نه راځي وی نه منه نن ورته وایو کیدای شي چې ارزل ارزل به ته وایې یو وخت به راشي چې د وینا وخت به وي مونږ ورته وایو په دې وخت کې چې د افغانستان دننه امن په کار دی واون په مذاکراتو کې جنګ د مسلې حل نه دی په هر قیمت مذاکرات په کار دی او پاکستان او امریکې ته ړومبی وایو ځکه چې زیات اثر کې د پاکستان دی او بیا د امریکې دی دی دې په مذاکراتو کې خپل رول ادا کړي بیا دې روس ادا کړي بیا دې چین ادا کړي بیا دې چې کوم دی نو ترکیه او ایران ادا کړي خبره به ختمه شي که داسې نه وي ملګرو که داسې نه وي نو تاسو خپله په دې خبره باندې پوهېږئ چې دا ایټمي طاقتونه یې راټول دی چې یو قسم ګزار کوي دا ایټمي جنګ شو او چې ایټمي جنګ شو دا نړیوال جنګ شو ور ور تر ور ور دریم علمی جنگ اوس چې علمی جنگ نو دې ځل نه خو چې مړی نو موږ مخخ کړ شهیدان به مخخ کړ اوس چې بم اټم بم خلاصیږي څوک به څوک خخ دا موقع به ملوش لہذا د یو داسې وخت سره د موجوده پاکستانی خارجه پالیسۍ مو مخامخ کړو چې په پردي جنگ کې سر ورکو تاوان مو په نن بیا په پردي جنگ کې سر ورکو مونږ ته وایي چې اول دې د روس د واره لپاره امریکای سره ملګرتیا وکړه پاکستان دې تباه کړو اوس د چین د تباهۍ خبره ده چې دا اوس روان ده دا د چین خلاف کې روان دی خو مونږ پکې د ډالر وایي وایي ماموت او بیا دې بوتا مونږ خو تیار شي ته ناست یو مردارې ته ناست یو نو مونږ د خپلو ډالرو لپاره مطلب چې امریکې سره ملګرتیا کوو د ټول نه خوږ دوست چین مونږه خفه کړو سیدبیک رایله جوړه
هندوستان سره چې جګړه شي چې زموږ ملګرتیا کوي ام خفه کو ځکه چې هلته نغدې میلاوي او د امریکې جواب نه شو کولی نو مختصر دا ګرانو ملګرو چې دا اوس کوم حالات کې دا د جنګ دی او دا زموږ په لاس کې ده دا بټن که موږ مذاکراتو لپاره زور روړو او موږ مذاکراتو ته داخل مجبورو او مذاکرات وشو د امن امکانات شته او اشرف غنی ته په دې وخت باندې یو ډاډګیرنه ورکوو چې هغه منتخب صدر دی او هغه وایي چې طالبانو سره ډایرکټ خبرې کوم ما ودوی چې مور دې کینې نو داسې زوی دې راوړي ځکه چې تر اوسه ورسره امریکې هم ګوتې کولې دې بل او بل بل ټول ورسره ګوتې کولې زه یې دنه راولم زه هغه ورته وایي پښتانی یو د یو وطن یو راځه یو وروڼه یو زما حکومت دی او ته مخالف یې راځه چې کینو په شره په خپلو کې سره وو اوس راځي او که نه راځي خو چې چا پکې ګوتې والې هغه یې پوه شو چې زموږ ضرورت خو د منځه وځي او بیګا بله شپه هغه د خپل افغانستان ټول منورین کینولي علیمان د نورو سیاسي پارټو خلک مولایان خپل مطلب چې پروفیسران خپل انجینران او داسې څومره چې ښه د معاشرې پوهې خلک وو ایجوکیټډ هغه یې کینول او هغه یې ټولو ورته د ملاتړ خبره وکړه دې ځله یو نوې خبره ده چې په افغانستان کې شکست خوري او که نه ځکه چې د امریکې خواهش دی چې طالبان دې راشي ای دې له لګیا اوس راځي کنه راځي دا خدای ټولو کې لوی ذات کې فیصلې باغه کړې خو د دې عرض نه باوجود که په دې وخت کې د امن په حواله باندې یو کار وشو خو ستاسو زموږ د ټولو سر ته به ښیي که نه نو ګرانو ملګرو چې کوم وخت په تاسو تېر دی د دې نه خطرناک وخت چې راځي آیا موږ به د دې خپل ځان د بچ کېدو دپاره څه تابعیت وکړ څه اتفاق څه یووالی به کوو که به نه او یووالی به د چا سره کوو هغه چا سره چې کوم زما حق ګټلی شي رښتیا ویلی شي او رښتیا په دې وطن کې څوک وایي که څوک وال خوري یا میدان ته وځي نو هغه سرې جنډې وهلی نو تاسو ټولو ملګرو ته دا خواست کوو چې په دې موقع باندې د اتحاد دوه خبرې پاچا خان یو کتاب لیکلی ډېر غټ زما ژوند او جدوجهد او څه د پاسه درې سوه صفحې لیکلي کړې هغې کې اخري یوه ټپه لیکلې چې د زړه په باغ مې کلی وشوه د زړه په باغ مې کلی وشوه بویه چې بیا بهار راځي سپړې ګوري ارمان کې چې پښتنو کې به اتفاق او اتحاد کله راځي نن اتحاد او اتفاق زما د وخت ضرورت دی که څوک د مور پلار لکه عزت بچ کوي کوم د خویندو میندو پلوني بچ کوي د پلار نیکه پټکي بچ کوي د خپلو بچو مستقبل بچ کوي خپل جوماتونه بچ کوي خپل سکولونه بچ کوي خپل وطن بچ کوي خپلې هدیرې بچ کوي دې به دې خبرې ته په ځان کې اتفاق پیدا اتحاد به پیدا کوي او د هغه چا په صف کې به ودرېږي چې د حالاتو مقابله کولی شي او زه ډېر په یقین سره وایم چې شعوري طور په پاکستان کې د دهشتګردۍ او د دې حالاتو مقابله د عوامي شلپاټۍ نه بغیر بل چا نه ده خلک یې ملګري دي غلا کوي کوي بېایماني کوي ځکه پکې موږ سرونه دی ځکه چې کوم دی نو موږ دومره تاوان چې موږ یوه خبره کوله دې ته به اتفاق او اتحاد کوئ او که نه ورورولي به کوئ او که نه ما سره خو یو لاس اوچت کړي جوړ خلک ډېرې لاسونه کم دي لاس اوچت کړي دا دویم هم اوچت کړي دوی سم شاشا ته وګورئ چې څه چل دي د دې خوا وګورئ ځکه اصلي ګروګان په دې خوا ناست دي دا هم اتفاق دی هم اتحاد دی هم یووالی رړونه خیرې او ښکل دي او د خپل وطن دپاره اتفاق او اتحاد کول دي او د باچا خان قافله مضبوطول دي په دې ستاسو اتفاق شته زه یو څه دومره وخره به چې دښمنان وایم
زما پسر شملک گاو تڑئی زین پختون زما پسر شملک گاو تڑئی بس لمر دا چه میزن پخاسو تڑئی دامی دا پلار نکی آدگار جندے پادشی خازے دا کبر تمی تورا و نیزاو تڑئی کپ جندون می پورا نشو دا ارمان دے زما دین کلاب جنڈا زما پا جنازاو تڑئی